Music by Jamil Jamal YouTube channel. شپیرا تک پریږده جانانه زما حالات خراب دي د زړه توانه زما څوک به دې مړ کړي زه به کونډه سمه ته مې زړګی یې قدردانه زما سترګو ښایستو دې زه وژلی یمه په ژوند یې مرګ ته دارولی یمه له ما یې واړوه زه تاب نه لرم زه لکه زړه داسې مات کړی یمه له ما یې واړوه نشې نه کوم زه 400 بنګ نه څکم ګیلې نه کوم ملک د پښتو دی پښتو نه شرموم زه بې پښتو کار ښایستې نه کوم د یار په نوم خوارخواره کوي زړګی یم څنګه یې کړ سوې لیونی زړګی یې هغو هم هېر کړې اوس دې نه یادوي چا چې ګڼلې خپل زړګی زړګی یم زه مسافر یم ما مه زیروي ډېر در په در یم ما مه زیروي افغان وطن سره غلی یم زه پرې بشر یم ما مه زیروي زه وفاداره شه زلمی خوښوم په یارۍ کلک شه ننګیالی خوښوم چې سر په لاس کې په ښکاره ګرځوي زه د هغه څنګ کې مرګی خوښوم موږ په پردي وطن کې شپې تېروو دغه مو شپې درنې درنې تېروو تا یو وران سوی کور را جوړ کې زموږ زیاته پر کړو به اوس چړې تېروو زموږ په یارۍ پورې ملنډې وایي هر څوک زما دغه مو پلنډې وایي زموږ د سر قاتلان هغه څوک چې د بل دنیا ته منډې وایي د ښکلو سترګو جادوګره یاره ای د زړه سره زوروره یاره لږ یې په پام اړوه مړ به مې کې ګرانه زما د زړګي سره یاره افغان وطن په شان زخمي یم زه د یار په نوم ډېر تهمتي یم زه زما نصیب و بې وفا وختې زه که خو جوړ اوس شرابي یم زه زما د کس د لاره کیب سره ځي هزار وهلی د غریب سره ځي ای نو اوس کار دی یو څوک داسې کوي یار چې زما وله نجیب سره ځي د پښتنې مور په شیدولې سوي زما جانان په حسرت تولې سوي توره ګاډۍ آیفون موبایل یې ګوره دی د ظالم زوی په پیسو لوی سوي
جانان یې په نشو عادت کی دوی د درواغو په وعدو عادت کی لکه ګولۍ چې وي خوړلې خلکو داسې نه خوبه یې په شپو عادت کی Uploaded by Jamil Jamal YouTube channel. کول زړګیا یادې زما د نه منل زړګیا ځان به کې خوار او تکلیفونه به وي ته مې ځان را سره مل زړګیا پوری جامې نازو ادا یې ګورا ښکلې ځواني ښکلې خندا یې ګوره د ښار د ټولو انډیوال یادېږي یار د یارانو د ښکلا یې ګوره د لویه کوره سزمریان راغلي بې کوره پاته هلمندیان راغلي مورې دعا وکړه چې بېرته جوړ سي د پاکې خاورې کنداریان راغلي متا متا می کښېنولی یم لاسته مې نه راځي پویدلی یم یو وارې څه ووایي څه ووایي دې بې وفا خو رسوا کړې یم زه سلیمان شاه خو د یارانو یار یم د قدرمنو ښه ځوانانو یار یم نجیب ترین او فیض الله درشه یم زه د دې دواړو افغانانو یار یم